ډیرو درنو او محترمو اوریدونکو سلامونه شارزا شاه خبرې کوم. دوستانو دلته یو ډېر لوی قومي مسله جوړه شوې ده زمونږ په ضلع چارسده کې. به ورته ویم زمونږ دلته ملګري راغلي دي، معرفت شاه باچا دی او نور ملګري ورسره دي، دوی ډېر ملګري بار هم ولاړ دي. قومي مسله په دې ده چې لکه دا زمیندار دي او دوی دغه ځای کې تقریبا 15-15 جره بزمکه په چک ایساره چارسده کې دوی کری. دا د مختلفو خانانو ځمکې دي، د مختلفو میاګانو ځمکې دي، د مختلفو پښتنو ځمکې دي، خو دا پکې یا اجاره دار دي او یا په نیمه کری. دوی ټولو لویه مسله چې کومه ده، د ډېرې مودې نه دوی تر اوبو مسله ده، یقینا چې ډېره لویه مسله ده. د دوی که دغه ځای کې ګنی وکړي، دوی که دغه ځای کې غنم وکړي، دوی که دغه ځای کې جوار وکړي، نو په دې وجه باندې دوی خواران ټول کال محنت وکړي، خو چې کله ورته اوبه میلونه شي فصل ته، نو هغه فصل یې تباه برباد شي. او دوی خو یقینا چې بس هم صرف دغه د رزق او د روزۍ یو ذریعه ده. نو دوی راغلي دي او دوی وایي چې یاره زمونږ چې دغه ځای کې کوم حق حلال اوبه کېږي د خیالي په سین کې، نو هغې ته مونږ چې لاړ شو او تری ورته واچوو او بند ورته واچوو، نو بیا د نورو علاقو خلک راشي او هغه مونږ له هغه بند روان کړي. په دې کې څو ځلې دوی د یو علاقې او د بل علاقې خلک چې کوم دي، نو ټوپک هم یو بل پسې راغشتي، نو د دې نه یو قومي جنګ هم جوړېدی شي. زمونږ کم از کم 15 جربه یا 40 جربه زره جربه ځمکه چې کومه ده، هغه دې ځای کې ته وایي چې په شاړه باندې حسابېږي. نو دا له 400 هم ډېر لوی نقصان دی او د دې نه یو قومي مسله هم جوړېدی شي، جنګ هم جوړېدی شي. خدای مکه که په دې کې یو ډزو شو، نو دا به بیا د کلو تر منځ جنګ وي. نو باقی مطلب یاره چې دوی نه تپوس کو چې لکه دوی څه پوزیشن دی، دوی مطلب یاره چې لکه په دې عقله باندې څه وایي. خو زه به دا وایم چې سمدستي زمونږ د خیبر پښتونخوا حکومت، زمونږ ضلعي انتظامیه، خصوصا زمونږ ډیپټي کمشنر صاحب چې کوم دی، نو دې ته دې سمدستي پام راواړي، ځکه چې د دې نه به دونه لویه مسله جوړه شي چې بیا به چالم چل نه ورځي. نو معرفت شاه نه به تپوس کو چې هغه په دې عقله باندې مونږ له لږ تفصیل راکړي چې دغه ځای کې څونه ځمکه ده او دوی ته څه څه مسلې دي او دوی خپلې کومې جایزې مطالبې لري. السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ خو دا مطالبه راځي چې مونږ ته د اوبو د ټولو نه غټه مسله ده. مونږ څه کوري مري او پتری متری یو ځان ته بندونه جي واچو او هغه چې کوم دی، نو مونږ له اوبه راشي مونږ اوبه راوخی جوځي نورو علاقو والا مونږ پسې بندونه مچوي. زمونږ اصلي مسله ده چې زمونږ پټي ته اوبه نه رارسېږي. نو په دې باندې دا زمونږ ملګري نور چې کوم مونږ سره ملګري زه پکې د ولې صدر هم جي، نو ما سره بیا نور ملګري دي جنگ ته خبره ځي. نو دا د مهرباني وشي جي چې زمونږ د دې اوبو د غم وشي، زمونږ دا بند زمونږ حق ته جي. مونږ په خپل هم کوو کوشش کوو، خو زمونږ او د حکومت ډېر لوی پرخت جي. لکه حکومت چې وکړي نو به مونږ له پکاڼې او پسیخو کې او مونږ چې ځان لکه وځي، نو په کورو مرو په پترو مترو یو کړو، نو هغه ډېر کامیاب بنیږي. نو مونږ بیا هم ځان له کوشش کوو اوبه راولو، خو نه راځي اوبه. او دا لږ ځمکه نه راځي، دا په زرګونو جربه ځمکه ده. دا 32,000 جربه ځمکه مشران یادې چې دا نه ده. نو دا شاړېدو طرف ته روانه جي، بس زمونږ دغه مسله ده جي. او مطالبه به مونږ د مشرانو نه کوو، د ایسي صاحب نه، د وزیر اعلی صاحب نه، د دې غټو غټو خلکو نه به دا مطالبه مونږ جي کوو. زمونږ خو خپل دغه وس ته جي دې زه تر اوسه میا صاحب لرالو چې مونږ له دغه آواز مخکې ورسوه. ها محترم اوریدونکو او کتونکو، لکه څنګه چې تاسو وکتل چې لکه معرفت شاه چې دغه ځای دا کوم مهم چې دوی شروع کړی دی، ځان ته چې دوی دا تری وکړي او ځان ته عارضي بند وتړي او ځان ته مطلب بیا دی اوبه را ماتې کړي، او چې دوی 2-4 ګنټې پس ګوري نو هغه بند پسې بیا چا مات کړي، بیا ورته چا دغه کړي، نو دوی ته هغه اوبه بیا دغه شي. نو دوی خپله مسله په خپله بیان کړه. خو زه یو ځل بیا لکه ضلعي انتظامیې ته او یا دې ځای کې چې کوم سیاسي مشران دي زمونږ، دې ځای کې چې زمونږ نور کوم مشران دي راچارسدې، هغوی ته خصوصا د خیبر پښتونخوا حکومت ته زه دا خواست کوم چې داسې معمولي مسله نه ده. سبا بر دې نه د لا ان آرډر ډېره لویه مسله جوړېږي، ځکه چې دا دوی د رزق مسله ده او چارسده یو زرعي ځمکه ده.
لکه په دې کې نور څه دي خو د خلکو پکې دغه لس تجربه شل تجربه ډیر تجربه پنځوس تجربه پنځه تجربه داس مکه پکې نو چې ادا غوي شاړې شي نو مطلب دا لري چې 400 به کم خوځي یو خو پکې سنوي نوې معاملې شروع شوې دي هاوسینګ سوسایټي خلک جوړې په زرګونو تجربه زمکه نیسی او چې دا شتز مکه زمونږ شړې شي نو دې بس کېږي نو خصوصا د ډیپټي کمشنر عدنان فرید صاحب ته زما دا خواست را چالسه دی چې هغه په دې کې خصوصي دلچسپي والی بلکم سیاسي لیډران چې په دغه حلقه کې غوی راځي او د مختلفو پارټو نه غوی درېږي الیکشن ته نه غوی له په دې کې دلچسپي اغېستل په کار دي زمونږ خصوصا په 400 کې چې کوم لوی لوی مشران د پارټو دي غوی له دلچسپي اغېستل په کار دي او وفاقي حکومت له په دې کې دلچسپي اغېستل په کار دي چې دا مسله حل شي دا ډېره ضروري ده دا ډېره ضروري ده لانجه د مخکې نه وارول په کار دي دا نه چې لانجه جوړه شي او بیا سړی په تیار جنگ کې بیا سونه نه سربېږي نو دا ډېره توجه خبره دی ته توجه پکار ده مهرباني.